الرحمن الرحيم راجو دي كل سات نو چپتر يول سب چپتر دي اگريگيت ديماند 1 پنامو شروع کو تي چپتر کي مهم اگريگيت ديماند او اگريگيت سپلاي پس شورت اند فلکچويشن زيو اندازا تري اندازي پوري وازي کړيو خو اوس راجو اگريگيت ديماند 1 کي موږ تاسو دي اي اس او ال ام ماډل پاساس باندې اگريگيت ديماند ترلاسه کوو او په دې سره د پی دامه باندې په راتلونکي چپټر کې به د اگریګیټ ډیماند او اگریګیټ سپلای په اساس باندې شارټ رن فلکچویشنز وځي کو په دې چپټر کې به نسبتا د تیر چپټر په پرتله یو اندازه په سوفیسټیکیټډ شکل وایي په دې چپټر کې موږ تاسو آی ای اس کرو پیژنو او د کانسینټ کراس او لونبل فنډز ماډل په اساس به ترلاسه کو ال ایم کرو پیژنو او ال ایم کرو د لیکویډیټی پریفرنس ټو اساس باندې ترلاسه کو او همدارنګه د IS OLM model چې د انکم او انټرست ریټ ترمنځ رابطه په لاندې محل کې تعین وي او هغه هم په صورت کې چې قیمتونه فکسډ وي وای پیژنو چې څنګه دغه رابطه تعین وي او موږ او تاسو په تیر چپټر کې هم اگریګیټ ډیماند او اگریګیټ سپلای یو اندازه معرفي کړی وو دومره ورباندې پوه شوي وو چې په لانګ رن کې prices flexibly output the production the factors our technology passes by the ini our unemployment the agap natural rate ki in a pestala full employment per short run kimo to switch prices fixed our output kat ki the aggregate demand passes by the ini aggregate demand zati ki output zati ki kemi kemi ki او ان امپلمنت وای چې له اوټپټ سره منفی رابطه لري دا موږ تاسو په تیر درسونو کې دی باندې پوه شو اوس به په دغه چپټر کې موږ تاسو آی اس او ال ام ماډل ډیولپ کوو او دغه په اساس موږ تاسو اگریګیټ ډیماند کرو ترلاسه کوو په دې چپټر کې موږ تاسو ډیر فوکس په شورت رن دی چپکی پرایسز فکسډ وی نو ځکه زموږ تاسو دی اس ار اس یا شارټ رن اگریګیټ سپلای کرو هوریزونټل وی فوقي وی نو په دې فیل حال چپټر او په انده چپټر کې موږ تاسو کلوزډ اکانومي په نظر کې نیسو او په دې ار لسم چپټر کې به یم دغه حالت ته اوپن اکانومي کیس هم مطالعه کو چې په اوپن اکانومی کې دا کینزیان شورت ټرم فلکچویشنز چې واضح کړي دي څنګه عمل کوي که چېرته اکانومي اوپن وي له نورو سره هم رابطه ولري نو څنګه موږ او تاسو دا چپټرونه وایو په دې چپټر کې ډېر وروسته نه سلایډ خو زه په شروع کې راوخم چې موږ او تاسو دغه د درس طریقه په دې چپټرونو کې موږ واضح کړي چې موږ به څنګه وایو څنګه مخکې ځو هم داري نو د دې picture په دې شکل دی چې موږ تاسو ولومړی راځو کینزیان کراس باندې کینزیان کراس په اساس موږ تاسو آی اس کرو ترلاسه کوو بیا راځو لیکویډیټی تھیری پریفرنس تھیری باندې لیکویډیټی پریفرنس تھیری په اساس با ال ام کرو ترلاسه کوو چې کله موږ دواړه ترلاسه کړل بیا به آی اس او ال ام ماډل جوړ کوو د آی اس او ال ام ماډل په اساس موږ کولای شو اگریګیټ ډیماند کرو او اگریګیټ سپلای کرو ترلاسه کړو کله چې موږ دا دواړه منحنی یعنی ترلاسه کړی بیا نو موږ اگریګیټ سپلای او اگریګیټ ډیماند ماډل ترلاسه کولای شو دا ماډل چې موږ ترلاسه کړو بیا نو موږ شارټ رن فلکچویشنز واضح کولای شو په شارټ رن فلکچویشنز څنګه دي څنګه به کې تغیرات راځي بیا موږ او تاسو د دې ماډل په اساس لکه څنګه چې په لسم چپټر کې په تیر چپټر کې هم ویلو خو هغه ډیر په اصطلاح په لاندې شکل هغه ډیر شان چې دي تاثیرات لري هغه ټول نشوي واضح کولای نو موږ ځکه راځو آی اس او ال ام ماډل ترلاسه کوو چې تر څو کې ډیماند او اگریګیټ سپلای ترلاسه کوو چې ماډل تر لاس تر راوړو او د هغې په اساس دغه شارټ رن فلکچویشنز موږ واضح کړی شو نو موږ تاسو به سٹارټ د کینزیان کراس نه کوو کینزیان کراس نه کوو دې ځای نه موږ تاسو نوم نو والدې دې چې د کینز په اساس د کینز په واسطه رامنځته شوی وښي
شروع باندې سمپل کلوزډ اکانومي کی او د ویچ کینزین کراس اصلن چې دی ا سمپل کلوزډ اکانومي ماډل ان ویچ انکم از ډیټرمنډ بای ایکسپندیچر چې د یو اکانومي کی دغه انکم د ری د مصارف په اساس تعیینېږي. دیته کینزین کراس وای د لپاره چې په دې ښه پوه شو ځینې علایمو باندې پوهېدل پکار دي. کینز دلته د یو شي تفاوت کوي پلاند ایکسپینډیچر او اکچوال ایکسپینډیچر. هغه وایي چې ځینې وختونو کې خصوصا په دې شارټ رن کېدای شي ځینې ان پلاند ایکسپینډیچر رامنځته شي، یعنی پلاند ایکسپینډیچر او اکچوال ایکسپینډیچر یو له بل سره مساوي نه شي. بعضې وخت کېدای شي وایي تصدیانې ځینې هغه څه چې پلان کې دي هغه نه زیات شیان خرڅ کړي، بیا یې انوینټوري کې لږ شیان پاتې کېږي. چونې انوینټوري موږ تاسو په انوستمنټ کې شاملوو، بیا زموږ تاسو پلانډ ایکسپینډیچر او اکچوال ایکسپینډیچر فرق کوي. بعضې وخت کې ډېر شیان خرڅ کړي، بعضې وخت کې کم شیان خرڅ کړي، نو هغه پلانډ ایکسپینډیچر او اکچوال ایکسپینډیچر ترمنځ تفاوتونه رامنځته کېږي. نو دغه تفاوت په اساس باندې کینز اند کراس مسله واضح کوي. نو هغه د سی پلس آی پلس جی د پلاند ایکسپینډیچر وای او وای د اکچوال ایکسپینډیچر وای او د ویچ کله کله په دې په منځ کې تفاوتونه راپېښېږي. هغه په دې خاطر چې دغه پلاند انوستمنت کې تغیرات راځي، بعضې وخت کې زیات شیان خرڅ کړي، بعضې وخت کې کم، نو دغه ښکته پورته شي بیا د پلاند ایکسپینډیچر تغیری چې دا تغیر شي بیا هر وخت دې سره نه مساوي کېږي. دې مسلې د وضاحت لپاره کینز اند کراس ځینې ایلیمنټس وضاحت ته ضرورت دی. هغه شروع د کنسمپشن فنکشن نه کوي. موږ تاسو مخکې هم ویلي وو چې کنسمپشن د ډسپوزیبل انکم تابع دی، یعنی کله چې د انکم نه ټیکس منفي شي د هغه تابع دی. نو که بیا چېرته انکم زیاتېږي کنسمپشن هم ورسره زیاتېږي. پالیسي ویریبلز په اصطلاح ګورمنټ ایکسپنسز government taxes تر څو پورې ثابت په نظر کې نیسو، او فی الحال لپاره انویسټمنټ هم اکزاجنسلی ډیټرمنډ په کینزین کراس ماډل کې تر اوسه پورې تر دې حده پورې موږ تاسو انویسټمنټ ثابت په نظر کې نیسو وروسته نه اخر کې. نو بیا زموږ تاسو پلاند ایکسپینډیچر چې د سی پلس آی پلس جی سره مساوي دي، سی موږ د سی په ځای د خپل فنکشن لیکلی شو چون ټیم ثابت دی، آی هم ثابت دی، جی هم ثابت دی. نو زموږ تاسو دغه پلاند ایکسپینډیچر حقیقت کې دی وای تابع شو، اکچوال ایکسپینډیچر تابع شو، یعنی که اکچوال ایکسپینډیچر زیاتیږي زموږ پلاند ایکسپینډیچر ورسره زیاتیږي. نو چې دی تابع شي که چیرته خپل منځ کې سره مساوي وي اکچوال ایکسپینډیچر او پلاند ایکسپینډیچر، دی ته موږ تاسو د ایکویلیبریم کنډیشن حالت ویلی شو. نو دا څنګه رامنځته کېږي؟ د دې ګراف په شکل باندې، که چیرته موږ ګراف کړو، که چیرته په دې کې موږ آوټپوټ انکم وښیو یا په اصطلاح اکچوال ایکسپینډیچر وښیو او د دې پلاند ایکسپینډیچر وښیو، که د اکچوال ایکسپینډیچر زیاتېږي پلاند ایکسپینډیچر هم ورسره زیاتوالی کوي. داسې یو منحنی ترلاسه کولی شو چون زموږ ستاسو آی او جی تر اوسه پورې ثابت دي. نو منحنی آی نن لکه څنګه چې د کنسمپشن فنکشن آی نن همدا حالت لري، خو چون دغه autonomous expenditure په یوه اندازه دین زیات څک تر دې ځای پورې شاید انویسټمنت ثابت حالت کې یو فنکشن وي، تر دې ځای پورې ګورنمنت ایکسپینډیچر یو ثابت حالت کې یو فنکشن وي، تر دې ځای پورې کنسمپشن خپل هغه autonomous consumption وي، د دې نه وروسته انډیوسډ کنسمپشن چې موږ ورته وایي تابع مصارف چې ورته وایي. نو دغه ساحه به یې autonomous expenditure په نوم یادی یا د induced expenditure دغه پورې هغه ساحه ده که چیرته انکم موجود ولري که ونه لري مصارف ترسره کیږي، او له دې نه وروسته مصارف د انکم تابع دي. که انکم زیاتیږي ورسره مصارف هم زیاتیږي، expenditure ټول زیاتیږي. او د دغه منحني میلان به د ام پی سی په اندازه وي. نو دا رقم منحنی که چیرته موږ ترلاسه کړو دې ته کینز اند کراس کې پلاند ایکسپینډیچر منحنی وایي. په همدې شکل که چیرته زموږ او ستاسو د ایکویلیبریم کنډیشن کې چې موږ او تاسو وویل چې چیرته پی ای یا پلاند ایکسپینډیچر زموږ او ستاسو د اکچوال ایکسپینډیچر سره مساوي وي،
چون دا زمونږ د اکچوال اکسپنډیچر مون هني او دا زمونږ محور وبخي او دا زمونږ او ستاسو د پلانډ اکسپنډیچر محور دی. نو که چېرته په دې کې څومره زیاتوالی راځي، خو معلومه خبره ده چې په دې محور کې په هماغه اندازه زیاتوالی راځي. نو موږ او تاسو داسې یو د 50 درجې لاین یو منحني ترلاسه کولی شو چې دا موږ او تاسو ورته د اکویلیبریم کنډیشن وایو، چون خپل منځ کې مساوي دي. نو په دې کې چې څومره زیاتوالی راځي، په دې کې هم زیاتوالی راځي. نو داسې یو منحني ترلاسه کولی شو چې سلوپ یې یو، یعنی په دې کې چې څومره زیاتوالی راځي، په دې کې هم زیاتوالی راځي. چې څومره زیاتوالی په دې کې راځي، په دې کې هم زیاتوالی. نو که چېرته موږ همدغه نقطې سره وصل کړو، داسې یو منحني به لاسته راشي چې سلوپ به یې میلان به یې یو وي. نو که چېرته موږ دا دواړه منحني وي راواخو په یو ګراف کې رسم کړو، کوم ځای کې چې کته کې هغه ته موږ څه وایي؟ اکویلیبریم وایي. اکویلیبریم انکم بدل ته تعین شي دی اندازه به زموږ تاسو د اکویلیبریم انکم، چون په دغه ساحه کې پلاند اکسپنډیچر او اکچوال اکسپنډیچر یو له بل سره څنګه دي؟ مساوي دي. نو چې مساوي شول، همدې نقطې ته موږ او تاسو اکویلیبریم انکم وایو. اوس سوال پیدا کېږي چې که چېرته په دغه پلاند اکسپنډیچر کې چې عبارت له سي آی او جی نه دی، په دې کې زیات په دغو کې د یو نه زیاتوالی راشي، کوم حالت به ځانته غوره کوي؟ مثلا دلته فرض کوو چې که چېرته ګورمنټ پرچیسس یا جی کې زیاتوالی راشي، مثلا مخکې په دې ځای کې دغه دوه منحنیانو یو له بل سره قطع کړي وو، او دا زموږ او ستاسو انکم وو له پلانټ اکسپنډیچر سره مساوي وو په لومړني حالت کې، کله چې جی یو. که چې دوه شي، یعنی جی کې زیاتوالی راشي، که جی کې زیاتوالی راشي پی ای زیاتیږي. نو چې پی ای زیاتیږي، دغه منحني پورته شفټ کوي، پورته شفټ کوي. کله چې پورته شفټ وکړو، مخکې په دغه ځای کې اکویلیبریم وو، اوس په دې ځای کې اکویلیبریم، چون له اکچوال اکسپنډیچر سره په دې ځای کې تقاطع کوي. نو دغه ځای کې چې اکویلیبریم رامنځته شو، نو په دغه اندازه به امکان اکویلیبریم انکم به په دې ځای کې وي. په دې معنا چې که چېرته په دې اندازه باندې جی زیاتیږي، چینجز ان جی په دې اندازه راځي، په دومره اندازه به وایي اضافه کولی شي. یا په لنډه ویلی شي که چېرته دولت مصارف اضافه کړي، عواید یا په اصطلاح انکم یا جی ڈی پی زمونږ څنګه کېږي، ورسره زیاتوالی کوي. د دومره جی په اساس باندې دومره وایي اضافه کېږي. څومره جی په اساس باندې څومره وایي اضافه کېږي، موږ کولی شو په دې شکل باندې وښیو، چون زموږ او ستاسو انکم عبارت له دې کنډیشن همدا ده اکویلیبریم. که چېرته یې چینجز حالت کې وي، چې په دې کې څومره چینجز راځي، په وای کې څومره چینجز راځي، چون دې ځای پورې زموږ او ستاسو دلته آی ثابت دی، تنها په جی کې تغیرات راغلي، سی خو زموږ مخکې هم تغیرېدله، دا دوه هم ثابت له دې نه مو اوس دغه تغییر دا تر اوسه پورې ثابت پاتې دی. نو بیا تنها changes in C او changes in G پیدا کو. C مونږ مخکې هم ویلو چې د changes C زمونږ اصلا د Y تابع دي، لکه مثلا C changes in C MPC دلتا Y باید دلتا ولیکل شي. نو که څومره په Y کې تغیرات راځي، هغومره مونږ C دغه تابع وي، که Y کې زیاتوالی کوو، C زمونږ ورسره زیاتېدله، ځکه زمونږ زمونږ ستاسو consumption function. نو زمونږ ستاسو سی چې دی وای تابع ده د ام پی سي په اندازه باندې تغیرات راځي، مارجنل پروپنسټی ټو کنسیوم. نو دا سی مونږ په دې شکل هم لیکلی شو. نو که چېرته هم دا شکل ولیکل، د معادلې دغه خوا کې هم دلته وای شته، دلته هم دلته وای شته، نو دغه معادلې د خوا ته راړو، چې کله هم د خوا ته راوړول، دلته وای شریک په کې نیسو، یو ماینس ام پی سي راځي. نو بیا دواړه خواوې به یو ماینس ام پی سي وویشو، نو دلتا وای به مساوي له دې سره شي. نو که چېرته په جی جی په اندازه تغیرات راشي، دلتا وای به دې یو تقسیم پر یو ماینس پی په اندازه باندې تغیر کی، یو تقسیم پر یو ماینس پی په اندازه باندې، چې دې ته موږ او تاسو د ګورمنټ اکسپنسز ملټیپلایر هم وایو. په دې مثال کې ښه واضح دی، وایي که چېرته د یو ډالر په اندازه باندې په جی کې زیاتوالی راشي،
government purchases کې. نو په وای کې به څومره تغیرات راشي په انکم کې، په آوټپوټ کې؟ مخکې چې موږ تاسو پیدا کړو دلته جی دلته وکړه، دلته د ضرب په حالت کې دی، که دې ځای ته راوړو دې تقسیم په حالت کې کېږي. نو دغه اصلا وایي چې که په جی کې څومره تغیرات راشي څومره وای د تغیراتو باعث ګرځي. دې ته موږ تاسو وایي چې ګورمنت پرچیسز ملټی پلیئر. دا ملټی پلیئر اصلا مساوي له دې سره دی، یو تقسیم پر یو ماینس پی سي. نو که چېرته د یو په اندازه، د یو ډالر په اندازه په دولت په مصارفو کې زیاتوالی راشي او ام پی سي هم 0.8 وي، نو یو تقسیم پر یو منفي 0.8 مساوي له 50 تر کېږي. په دې معنی چې که چېرته د دولت په مصارفو کې د یو په اندازه زیاتوالی راشي، انکم به 15 چنده زیات شي. 15 په اندازه چې زیات شي 15 چنده کېږي، نو 15 چنده انکم زیاتېږي. په دې صورت کې چې ام پی سي 0.8 سره وي، سوال دلته پیدا کېږي بیا چې څنګه په جي کې زیاتوالی راغلی. زمونږ وای مساوي و سي پلس آی پلس جي، څومره چې په جي کې زیاتوالی راغلی هغومره په وای کې. ولې وای کې د هغې نه زیات زیاتوالی راځي؟ دلیل یې دا دی چې په لومړي سر کې چې څومره جي اضافه شي هغومره وای ورسره اضافه کېږي. خو کله چې وای اضافه شو بیا موږ او تاسو ولیو چې زمونږ سي د وای تابع و که نه دسپوسبل انکم. نو چې وای اضافه شو بیا زمونږ سي ورسره اضافه کېږي، چې سم اضافه شو بیا وای اضافه کېږي. همدې وای اضافه کېدلو سره سي اضافه کېږي، سي وای اضافه کېږي، همداسې ادامه پیدا کوي. نو ځکه د جي په تغیرولو سره چې څومره جي تغیرېږي د هغه په نسبت وای په زیاته اندازه تغیرېږي. له بل اړخه که وګورو، که چېرته ټکس اضافه شي، مخکې خو زمونږ جي اضافه دولت مصارف زیات کړي، ډېر ورته معکوسه مسله لږ اندازه تغییرات پدې کې، که چېرته ټکس اضافه شي نو په حقیقت کې سي کمیږي د خلکو، ځکه ټکس د خلکو په پیسو نه کېږي، په خلکو وضع کېږي. نو چې په خلکو وضع شو خو انکم یې کمیږي، چې انکم یې کم شو بیا کنسمپشن څنګه کېږي؟ کمیږي. نو چې کنسمپشن کم شو بیا مجموع کې پی ای پلاند اکسپینډیچر څنګه کېږي؟ کمیږي. نو مونږ هني ښکته خواته شفټ کوي، ښکته خواته شفټ. نو څومره چې ټکس وضع کېږي هغه څومره اندازه چې مارجنال پروپنسټي ټو کنسیوم د اشخاصو و د عوایدو په زیاتېدلو سره هغومره زیاتېده، اوس چې څومره عواید د ټکس په اندازه کمیږي دومره ماینس ام پی سي په اندازه د دی مصارف هم ورسره کمیږي. نو دومره اندازه چې ټکس کمیږي که ضرب ماینس ام پی سي کړو په هغومره اندازه یې مصارف کمیږي. نو ځکه دغه منحني په هماغومره اندازه باندې شفټ کوي لاندې. نو چې دی لاندې شفټ وکړو، پخوا اکویلیبریم دلته و، دومره انکم اکویلیبریم انکم اوس به دغه راښکته شي، دومره بشي چون ټکس وضع شوی دی. نو اوس که چېرته د دولت د مصارفو په اساس د زیاتوالي په اساس باندې انکم زیاتېده، آوټپوټ زیاتېده، ټکسس چې وضع شي انکم به څنګه شي؟ کم به شي. څومره اندازه به کم شي؟ په ډېره کمې مونږ معلومولی شي څومره به کم شي، چون آی هم ثابت دی، جی هم ثابت دی، تنه سي زمونږ تغیرات کوي، ځکه سي زمونږ تابع د څه شي دی؟ د ډسپونسبل انکم وای ماینس ټي. اوس په ټي کې تغیرات راغلي دي، په ټي کې چې څومره تغیرات راځي، مای ام پی سي ضرب دی ماینس ټي سره کېږي. نو ځکه موږ مخکې چې هم په دې ګراف کې ول چې په دې اندازه باندې تغیرات راځي هغه همدغه دی. نو بیا موږ او تاسو داسې یو شی ترلاسه کوو چې ام پی سي ضربې دلتا وای ماینس ټي دلتا ټي. نو که چېرته دلتا وای لپاره حل کړو، نو موږ داسې یو شی ترلاسه کوو بالاخره که ساده کړو. موږ وایو چې که چېرته په ټي کې په اندازه تغیرات راشي، په وای کې به د دې په اندازه باندې تغیرات راشي، چې دې ته په بل اصطلاح په اقتصاد کې موږ تاسو ورته ټاکس ملټیپلایر وایو. ټاکس ملټیپلایر هغه
عينا لك ما خيش مسنگ هل كدلتا من دلتا واي شتا دا ام بي سي دلتا واي سر زرب كو ام بي سي دلتا واي بشي دا عبديت تراب ترالو يو ماينس ام بي سي زرب دلتا واي بشي يو دلتا با ماينس ام بي سي دلتا تي باتي شي نو بيش دوالا خواه بو يو ماينس ام بي سي باندي تقسيم كو منو تاستا بدا سشي لاستا راكي عينا لك سنگ چي بخواه مثال که چیرت دولت دی یو پاندازه باندې یو ډالر پاندازه باندې ټیکسز اضافه کی او بخی او ام پی سی دی صفر اشاریه ته پاندازه باندې وی نو دی فرمول په اساس باندې بیا هم داسې زو منفی صفر اشاریه ته تقسیم پر یو ماینس منفی ماینس صفر اشاریه ته موږ تاسو ته باندې منفی څلور پاندازه باندې یعنی مطلب دا دی چې که دولت یو ډالر په اندازه باندې ټیکسز اضافه کړي په انکم کې به څلور چنده کموالی رامنځته شي څلور چنده کموالی رامنځته شي د ټیکس ملټیپلایر نیګیټیو دی ځکه چې هدف معنا دا ښیي چې په انکم کې کموالی رامنځته کیږي ولې ځکه چې کنسمپشن کم وي او چې کنسمپشن کم شو انکم ورسره کمیږي ابسولوټ ویلیو کې وګورو هغه له یو نه زیاته ده یعنی څو چنده کوي په مجموع کې زموږ ستاسو ټیکس ملټیپلایر د سپینډینګ ملټیپلایر نه ګورمنټ سپینډینګ ملټیپلایر نه کوي ځکه چې کنزیومر کله چې ټیکس کټ کیږي یو اندازه یې له ځان سره سیو کوي ایله ته همدا دی چې دی ګورمنټ اکسپینډیچر نه کوي خو بیا هم که چیرته کچیرته دا زمونږ او ستاسو government spending multiplier minus MPC دا زمونږ ستاسو دا government spending multiplier او دا هم tax multiplier که چیرته دولت په عین وخت کې دواړه وضع کړي هم spending اضافه کړي او هم په هماغه اندازه باندې taxes اضافه کړي په انکم کې به څنګه په اندازه تغیرات راشي هیڅ تغیرات به رانشي ځکه دا به مساوي شي له یو ماینس ام پی سی دا به هم شي یو ماینس ام پی سی دا به یو له بل سره خلاص شي مساوي به شي له یو سره دا معنی چې د ګورمنټ سپینډینګ په اساس باندې انکم زیاتیږي او د ټیکسس د زیاتوالي په اساس باندې انکم کمیږي نو چې څومره اندازه باندې دا اضافه شي په هماغه اندازه بیرته دا کمیږي او بالاخره د یو سره مساوي کیږي په دې معنی چې که په عین اندازه باندې هم مصارف د دولت اضافه شي هم ټیکسونه کم شي نو په حقیقت کې هیڅ شی نه واقع کیږي په همدې اساس باندې موږ ویلای شو چې هیڅ نه واقع کیږي نو ګورمنټ سپینډینګ ملټیپلایر او ټیکس ملټیپلایر مو پیژندل نو که چیرته عین مسله کینزین کروسکي که په انویسټمنټ کې زیاتوالی راشي څه به واقع شي دا یې تر آینده لیکچر پورې تاسو کور نیوزې په واخلئ نو په آینده کې به موږ او تاسو آی ایس کار څنګه د کینزین کروس نه ترلاسه کوو همغه ووایئ د اوس لپاره همدومره کفایت کوي.